بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زم جابر خان تورخیل او تاسو ګورئ درسمن میډیا. نن چې کوم زموږ سره میلمه راغلی دی هغه دی حضرت مولانا مفتی غلام فرید صاحب، کوم چې د دارالافتاء پېښور رئیس صاحب دی او الله تعالی دوی ته په پوره پښتونخوا کې یو لوی نوم ورکړی او خاص کر په آنلاین چې کوم د فتوو تپوسونه کېږي دوی نه، په هغې کې د دوی ډېر یو لوی کردار دی. د دې نه علاوه هم د دوی دیني ډېر زیات خدمات دي، انشاءالله هغې باره کې به ورسره موږ تپوسونه کوو. نو زموږ سره نن چې کوم خوږ میلمه دی هغې ته موږ د هغې شکریه هم ادا کوو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. وعلیکم السلام جی. تاسو ډېره مهرباني جبیر صاحب، الله دې تاسو عزت وکړي. تاسو کم مشن شروع کړی، الله دې تاسو ته درس سے امن چې کم مشن دی په دې کې دی الله تاسو ته کامیابي نصیب. امین. تاسو نو اول خو یو تپوس دا کوو چې نو خو ما ستاسو وام خوستو یا ستاسو چې نن سبا کوم مصروفیات دي، خو ډېر خلک چونکې د کوم ځای نه فراغت شوی دی او کله شوی دی د هغې باره کې هم تپوس کوي، نو هغې باره کې لږ جی سکول آف تاټ معلومات کوي خلک. نو هغې دپاره زمونږ دوره حدیث کړی دی مولانا حسن جان رحمت الله علیه سره، او بیا 2003 کې مونږ حقانیې نه تخصص هم کړی دی او دنیوي عصري علوم چې دی هغه خو مونږ هغې پېښور یونیورسټۍ نه کړو. جزاک ماشاءالله. که لږ وضاحت هم وشي عصري علوم کې کوم ډیګري؟ نو زه عصري علوم کې خو مونږ د میټرک چې د ریګولر ویلی دی، بیا خو زمونږ ټول عالمان صاحبان پرایویټ ما 2 ځله بیا یم اسلامیات کې او بیا په عربۍ کې 2 ځله وکړه. مونږ سره چې کوم د وفاق سند دی هغه هم ځان چې د علم برابر دی ایکولنسي دی. جی ښه، چونکې ستاسو ډېر مصروفیات چې کوم دي ماشاءالله ستاسو د دین ډېر زیات خدمات دي، خو ډېر چې کوم خدمات دي او ریګولر چې کوم دي هغه آنلاین د دارالافتاء کې ستاسو خدمات دي. نو هغې باره کې به هم یو څه تپوسونه کوو، بیا مخکې ورسره به د جمهوریت باره کې هم، چونکې د آنلاین چې کوم تاسو نه خلک تپوسونه کوي نو خلک دا هم وایي چې دې سره د علماو سره د ملاقات فقدان شي، مطلب هغه ملاقات چې کوم فیس ټو فیس په کار دی هغه کم کېږي، د هغې چې کوم فضایل بیانېږي هغه هم کم شي، او د مسلې چې کوم اصل وضاحت وي هغه تاسو ته هم نه کېږي، او تاسو چې کوم د هغې صحیح طریقې سره جواب ورکول غواړي چونکې میډیا یې هغې کې وروستو کټینګ وغیره وشي نو یا هغه کس پوه نه شي صحیح طریقې سره، نو دې کې وایي چې دا نقصانات دي. تاسو څه جواب ورکوئ؟ دې باندې مونږ غور کړی دی. زمونږ د فتوا ورکولو کار نه دی، آنلاین زمونږ فتوا نه ورکوو. فتوا چې څوک غواړي هغه تحریري فتوا هغې دپاره مونږ خامخا کس راغواړو. او بله مسله تاسو ته پته دی چې فتوا که بالفرض مونږ کس نه راوغواړو، صرف دغه سوال مونږ ته راشي، نو مفتي دې ته ویلی شي چې هغه سوال مطابق تعالی جواب درکړي، تا باندې هغه فیصله یعنی تا باندې لازم کوي نه، تا باندې لاګو کولی نه شي، یعنی بطور خو د قضي کار دی. د مفتي کار دا دی چې کوم سوال وشي. زمونږ دا طریقه کار دی عوامو په لهجه کې لکه مسجد کې د امام نه خلک سوالونه کوي مقتدیان چې دا شی جایز دی او که نه جایز دی. چې کله څوک دلیل غواړي فتوا غواړي پراپر چې د تاسو وفرمیل چې په هغې کې خو یقینا چې سړی موجود نه نو غلط پهلو پکې راوځي، هغې دپاره مونږ ویلي یو کس ته مونږ په آنلاین فتوا نه ده ورکړې، نه په وټس اپ باندې فتوا که مونږ ورکوو هغې دپاره بیا کس راغواړو، هغه نه پوره معلومات کوو، هغه نه په هغه باندې دستخط اخلو په استفتاء باندې، هغې نه بعد بیا ورته فتوا جاري کوو. نو یو دا هم ویل کېږي چې کله آنلاین فتوا ورکول کېږي تاسو خپل هم دا وضاحت وکړو چې یا مسله ښودل یا فتوا. نو زه خو خیر مطلب مدرسې کې مې ډېر وخت نه دی تېر کړی، خو دا لکه د علما نه اورو چې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دا مذهب دی چې د عرف مطابق اعتماد کېږي، اعتبار وي د عرف. نو په آنلاین کې چونکې د ځای پته نه وي د هغه ځای عرف څه دی، نو ډېر مسایل د فقه نه جدا جواب ورکړی شي. آنلاین چې مونږ کوم سوال جواب کوو که نه، تاسو پروګرام اتوار په ورځ باندې اورئ. یو خو دا ده چې په دې کې د هر سړي تجربه نه وي، الله پاک کار دی، که زه اوس ښه سړی یم تکړه یم که نه بس الله مانه دا کار اخلي، کني مانه به ښه تکړه عالمان وي، خو بس الله پاک ما ته دا کار حواله کړی دی. تا ته ما اول ویل د پروګرام نه مخکې چې ګران کار دا دی چې ته په یو موضوع باندې خبره کوې جواب به کوې یکدم به ستا د ریل دلته خاص موضوع نه وي، خو دې کې ما اف ام چلاو څه واته کله مو په اف ام سوال جواب کوو، نو کتابونه مې ډېر کتلي، د فتوې ما ته ازبر یادې شوي. اوس دا خبره چې څوک کال وکړي یا کمنټس وکړي نو هغې نه خامخا هغه لیکلي وي چې زه پلانکی او د پلانکي ځای نه پېښور نه خبرې کوم، کرک نه کوم یا والي نه کوم، یا تپوس دې کوي زموږ سره بل کس ناست چې ټلیفون کوي هغه خامخا دا تپوس کوي چې څوک یې او کوم ځای نه خبرې، او ځینې خلک په دې خفه کړي چې ما سره د څه کار دی. هغه وجه دی چې مونږ هغه عرف مطابق لکه اوس په کویټه کې مثلا تاسو څنګه وفرمیل چې کویټه کې
وایي چې یاره ما مینې ته لو کړی دی. اوس په دا خبره ته پوه شو چې مینې ته مینا خو ښځې ته وایي او بله چې لو که طلاق ته وایي. طلاق وایي څوک نه وایي پښتو کې. نو بیا چې موږ ته یو کس وایي چې ما لو کړی طلاق مې وشو او که نه خو چې ته یې په ور خبرې چې دا کوټیوال ده نو ته به وایي چې خامخا طلاق ته شي. موږ ته په اوس ته خامخا کوو. او بله مسله دا ده چې تاسو که زموږ فتوې وګورئ چې کم د معاشیت سره تعلق لري چې خلک په هغه مسله باندې ګټه کوي په هغې کې موږ ډېره زیاته سختي کوو. اگر چې غټه دارالفتانه ورته د جواز فتوا ملایي خو موږ ورته وایي چې نه خاص کر کې دا اوس نن سبا دا کاروبار چې چې کم کاروبار ته په خپلو سترګو کتلې نه وي چې دا حلال کاروبار دی. آنلاین کاروبارونو کې انویسټمنټ کول جایز دی. موږ ویلي دي خلکو اعتراض کړی خو موږ پکې سختي کوو. د تاسو سم مزاج دی دې مطابق موږ په هغې باندې عمل کوو. قبل تاسو دا خبرو کړه چې واته کاله مطلب تاسو هلته اف ام باندې هم کار کړی د هغې د وجې نه ستاسو کتابونو مطالعه ډېره ده. ډېر خلک دا وایي چې یاره او لکه د مخکیني اکابرینو دا یو دلیل ورکوي چې هغوی به د مسلې بیانولو دپاره به کتاب ته به رجوع کولی. نو اوس دې آنلاین که لازمي خبره ده هغه کتاب کتل نه شي. نو دا نن سبا ټول علما داسې کردار دی یا داسې ده چې تجربه وشي په کتاب؟ یو دا مسله ده چې کتاب ته رجوع کول تا ته به الله ضروري چې تردد وي په مسله کې تا ته شک وي. لکه مسجد کې امام وي هغه ته دا پته وي چې هغه ورته وایي یاره دې سره ما اودس مات شو که نه دې کتاب ته الله رجوع کوي چې دا مسله ده ته یاد نه که 100% ته یقین وي نو په یقین په بنا باندې کتاب نه ګوري دله جواب ورکوي. او زمونږ اکابرین زمونږ علما کرام حاله کتاب طرف ته رجوع کوي چې هغه ته پکې شک وي تردد وي. ما ته الحمدلله تر اوسه پورې څوک داسې مسله نه ده راغلې چې هغې جواب ما ورکړی نه. اول یو ځل ما جواب ورکړی هغه بیا دوباره راشي که پېښور خلکو ته ما جواب ورکړه هغه مردان والا راشي. مردان دپاره خو نه وي دا ما دپاره خو زړی په هغې جواب ما ورکړی. ما ته پکې یقین وي شک و شبه پکې نه وي. ځکه مونږ ملګرو ته وایي چې کمنټس کې په ټلیفون باندې ما ته وایي چې کومه مسله کې ما غلطي کړې. یو ځل مثال به یې پیش کړ چې 13 هفتې کې چا وویل چې د کافرې ښځې عدت شته او که نه نو مونږ جواب ورکړو. هغه سوال صورت ټیک نه و چې تا څنګه وفرم. هغه سوال مونږ ورته جواب غلط ورکړو چې کله کافر او سړی او ښځه دواړه مسلمان شي بیا خو په هغې عدت نشته ده. خو چې صرف ښځه مسلمانه شي بیا به عدت تېروي مسلمان ده. نو هغه بیا فورا په بلې هفتې کې مونږ هغې نه رجوع وکړه. مسله رجوع نه وه بلکې صورت د سوال غلط و. دواړه صورتونه به مونږ ذکر کړو. مونږ کوشش کوو ستاسو چې کوم تحفظات دي په هغې کې 100% مونږ کوشش کوو چې هغه تحفظات مخې ته رانه شي. بل یو دا چې سایبر سکیورټي کوم سیسټم یا مسایل دي نو تاسو ته خلک چې کوم معلومات شیر کوي یا سوالات کوم شیر کوي د دې د وجې نه اکثر د هغې معلومات چې کوم پرایوسي ورته ویلی شو هغه خراب شي او نور خلک د هغې نه غلط فایدې اخلي. نو دې ستاسو سره بیا څه د هغې خبرې باندې جبیر صاحب زه ستا په د سوال هم پوه نه شوم او په دې نقصان یې زه نه پوهېږم چې دا نقصان نو موږ ته رسېدلی نه چا داسې ویلي دي. دا ته سایبر ولا دا فتوو نه کومه غلطه فایده و چې ته یې ما ته تر اوسه پورې نه جي تاسو یقینا سړي به در سره رابطه کوي خو کېدای شي هغه په کمنټس په پروت وي دا کم کمنټس وي که نه د ټلیفون چې وي هغه هم په پروګرام خو پروت وي که نه لایف پروګرام وچلېږي خو بیا خو پروت وي که نه سړي نوم راځي سوال یې چا کړی او کمنټس هم روان وي هغه ته هر وړی کتلی شي. نو چې کم سړی سوال کوي نو هغه زړور چا نه یریږي نه ځکه چې په میډیا باندې سوال کوي هغه سوال داسې کوي چې هغه سایبر یا بل څوک ورته نقصان نشي ورکوي. یو د آنلاین فتوا باره کې یو آخري سوال بس دا کوو چې دې کې چونکې فقې سره تعلق لرونکي ډېر مسایل داسې دي چې هغه د یوازې یا کم سے کم یو عالم مخې ته ناست وي د هغې نه سوال وشي نو بهتر وي. او داسې سوالونه چې هغه لکه د خلکو په مخامخ ویل نه پکار نو آنلاین کې به تاسو ته داسې ډېر سوالونه راځي نو د هغې بیا تاسو حل راوباسئ. هغې ته مونږ لکه صورت ورته بدل کړو که نه لکه یو شی وي چې هغې په خوله باندې په پښتو کې یا په اردو کې نوم اخیستلی نه شي مونږ په عربي کې نوره اصطلاحات خو جواب یې ورکوو سړی په هغې باندې پوه کړو. د آنلاین کوم سوال جواب دی دا نن سبا د میډیا دور تاله پته دی ته خو د میډیا سره تعلق دی دا ډېر ضروري دی. که دغه پلیټ فارم د پرېښودو که نه که مونږ اراده وکړه څو ځلې په دې کې خو مونږ نه پیسې نه ګټو خلک چینل یې څه شی کړي هغه پرې وکړي دا مونیټایز یې کړي مونږ هغه کار نه کوو نه مو ورته اراده شته نه یې کوو ځکه چې ثواب دپاره مو دا کار شروع کړی. نو که مونیټایز یې فایده پکې مونږ ته دنیوي نشته ده خو بار بار خلک وایي زه نه پکې داسې د سعودي نه د بار نه ووایي چې ستا پروګرام زه بلکل ناست وي لکه تږې سړی چې اوبو ته ناست یو نیم کس وي پکې ډېر نه وي نو د هغې وجې نه زه یې نه پرېږدم چې څو پورې ما کې ژوند وي او زه یې کولی شم
خپل پیسې ورکوم خپل بیل ورکوم په هغه باندې هره میاشت درې څلور نه بیل پې راځي دا یو شی مونږ لګولی دا نیټ صرف یوې هفتې دپاره مونږ لګولی هغې مونږ 3-4 زره بیل ورکوو نوره خرچې پې هم کېږي خو لیکن مونږ چې خلکو ته فایده یو ما ته پکې آخرت ګټه یې که نه یو مسله چاته وښیه هغه زده کړي نو تاله پکې د نفل و ثواب میلوي چې هغه زده کړي بل ته یې ورسېده صدقه جاریه ده کیدای شي الله پاک مو په دې په وجه باندې وبخي او یو سوال داسې انداز چې تاسو خفه هم نشئ ډېر زیات معذرت سره که بې ادبي وي نو معذرت کوم خو دا موبایل دا کیمرې مطلب که ما لګولی یم دا څه دلیل نه دی دا هغه څیزونه چې علما به اوسه پورې منې کول اوس جایز و بیا خاص کر د جومات ته د کیمرو آلات راوړل دا به منې وو نو اوس په دې آنلاین خو ټول دا څیزونه وي اول نه چې تاسو اول نه د فتوی وګورئ که نه اول نه په دې کې اختلاف دی چې ډیجیټل تصویر چې لګه نه کیمرا کله دا پرنټ یا د لاس والا تصویرونو په دې کې اختلاف نه ور روان چې کله دا کیمرا راووته په هغې وخت نه دغه اختلاف را روان دی اوس پکې اختلاف نه هغه وخت کې ځینې علما کرام وایي چې دا د تصویر حکم لري ځینې وایي چې نه اوس پکې تفصیل خو نه شي ولی عکس دی څه شی خو هغه پکې روان و اختلاف د اختلاف د وجې نه ځینې خلک چې دا هغه عالمانو چې جواز صورت یې ورته ویلی چې جایز دي دغه دا ستا موبایل ولا تصویرونه یا ډیجیټل چې کوم تصویرونه چې یو شی جواز لري نو ښه ته هغه باندې استعمال لپاره خو مسجد ته راوړلی شي که نه جی جواز هم لري نو ښه بیا مسجد ته راولې بیا پکې ګناه نشته بلکې ثواب دی پکې استعمال یې ته ښه کوې جی ناجایز شی وي که نه یو شي باندې ناجایز فتوا وي ټول پې اجماع پې که نه ټولو علما کرام هغه که به مسجد ته راوړی بیا خو ناجایز شی نشه راوړی لکه یو شی ټي وي دا مثلا صرف او صرف خلک فحاشۍ دپاره استعمال مسجد ته څنګه راوړی داسې دا خو صرف او صرف ستا کیمرا دا یا بل څوک چې مسجد ته راوړي هغه دین دپاره زیات تر استعمال بالکل